اسمان منو خو پزما کټیټی دل نه منو اسمان منو خو پزما کټیټی دل نه منو منګ د عرش په منارو کې اذان نه کو عزت مندو ملمنو قربانو او ټولو قومي مشرانو سلامونه او عزتونه خبر ډیری خی کیږي ټول پوه خلک خو غضب دا دی چې تیر څلوېښتو کلونو راسې د دې خاورې سره چې څه وکړو هغې بیانولو ته ساجت ته تاسو ټول خبر یې بیا چې کومه یره ترهه بچاګردي د حکومت د غاړې نه کیږي هغې نه هم تاسو خبر یې څونه وطن برباد شو څونه بابان وړیزېده څونه نو که په هغې خبرې کوو نو وخت به خراب شي خو سوال دا پیدا کیږي چې زما په نیز باندې چې موږ کومې خبرې کوو نو دا فریاد دی لکه تاسو ماته دا خو ویشئ چې دا لوی سکندر نه او د دارا نه راوالی په دې وطن د نن د ناټو پورې بلوسه کیږي ولې کیږي څه وجه ده چې ثابت دنیا ملا تړلې ده ورځي دلته مانې بروسې کوي حملې کوي جنګونه کوي نو یوه دا خو لول داته وګوره د پنجاب مقابله والله پاکستان څه دی خو پنجاب دی تاسو باندې زما یو سوال دی تاسو ماته د پنجاب وسایل وښایه ستا وسایل دي او ستا په هغه وسایلو دې وجې نه تا یری تا دهشتګرکۍ تا بدنامۍ چې ستا په هغه وسایلو باندې قبضه کلکه کړي موټی کلک کړي تا سره چې څونه بجلۍ پیدا کیږي ستا سره چې څونه اوبه ده ستا سره چې څونه ډیمونه دي ته په یوه نیمه روپۍ د بجلۍ یونټ جوړې په سواد کې او هغه ستانه علي او مرکز ته وړي او بیا تاله په دویش روپۍ باندې واپس یونټ درکوي تا سره ځنګل دی هغه په پښتونخوا کې شته یا په جنوبي پښتونخوا کې لږ ډېر دی کته نشته که د سکو اوبه موږ د سواد نه بندې کړو د سواد ته سین اوبه خلک د تندې مري په مري کې چې د سیل یو لویه اډه ده په هغې کې د پښتونخوا نه اوبه بولي دي په سن 1928 چې ورته تاسو وایه یوه پیسه د دې ساعته پورې نه درکوي سا د بجلۍ پیسې مرکز ځان ته جمع کوي جمع کوي جمع کوي دیرش کربه روپۍ ستا د بجلۍ په هغو قرضه هغه ته دربکو لکه په کلي کې چې دوکاندار نه نسیا سړی سړی واو ته پیسو وای او د ماته د شوې او دربکو دیرش کربه روپۍ دا صرف یوازې د بجلۍ بیا ستا د رنګونه دي ټول ستا سره دي ستا زمرود او ستا کومرین او ستا ګډ او بیا ستا د هغې سره ستا سنگ مرمر او چپس او د رنګونه سواد کې چای نکلې هغه ټول ستا نه وړی شي اوبه زما خراب شي ماحول زما ګنده شي مزوران زما مړه شي هغه لارو ته وخېجې وړی شي پنجاب ته وی وړی شي ما ته اقوام متحده کاش کاش کرل بند کړي وو نو ما ته د هغې په بدل کې په سواد کې په چرساده کې او په ګدون کې انډسټریل نور خوله مې پکې هغې په بدل کې انډسټریل اسټیټس ما ته راکړی شي وو چرساده یې بنده کړه ټولې کارخانې ګدونه ټول بند کړو سواد هغې ویوړي خلک نورې لګی په دې تیرو څلوېښتو کالو کې چې دا غمیزه کیږي په بر وطن کې وم او په لاندې وطن کې وم په دې کې تاسو ما ته داسې یو شی وښایي چې په هغې کې یو سړی ولګي خپلو بچوړه د یو دو وختو ډوډۍ وګټي زه په هایوې څه کوم زه په موټر وې څه کوم د ځمکې نه اخلاص کوم د کر ځمکه ده زرخیز ځمکه ده د ما نه ځمکه لاړې شي زما بچي به خوري څه دا خو کته د پنجاب د خلکو د نورو خلکو دپاره د ټوریزم یو سپاټ جوړی سواد یې په مخه کړی ټول زه به خورم څه زه په سیلګری څه خو ما ته څه پیدا ده سیلګری او که کالام کې په واورو څوک لوبې کوي او که په ملم جبه کې کوي او که په بیره کې کوي خو هغه خلک راځي
زه خو د بچو د ډوډۍ ګټلو نه نه یم وزګر نه په واورو بس لوبې وکړم. بیا تاسو وګورئ ستا سره دلته که منګه په سوات کې د فرنیچر لرګی د پنجاب نه یوې ورځې دپاره بند کړو ټول به بېکاره نه شي. صرف د فرنیچر لرګی زما سره د ګنداري آثار دي، د هغې کلچر دی. دغه بودیزم زما سره 1400 کاله پاتې شوی دی، د نړۍ د ټولو نه غټه اساسه ده. دغه خلک ولې ماته کوم ځای خرڅوي چرته وړي کوم یوې ونیوی شو. زما خو ټول تاریخ کلچر کړ دی چې دغه د وید نه راوالي او تر ننه پورې هغه خلک رانه هغه خلک وړي. خو غټه خبره چې ده دا خو به اډو کېږي چې د حیا وطن یي او زه به که خوشحاله یم نه زه به بیا د چا سره خبره وکړم چې زما اوبه او زما قرضې او زما وسایل. لومبۍ خبره مونږ ته چې راپېښه ده چې مونږ ورکوي هغه د امن ده. دې څلوېښت کاله سې یو تپوس کوو د دې وطن سړی یمه حق لرم چې تپوس وکړم. زه 600,000 پوج لرم او ښه په ناز لرم، په ډوډۍ پسې فروټ ورکوم او پیرنی ورکوم او پیر ورکوم. سله مې ساتلې د وطن حفاظت له او د ځان حفاظت له. نو زه چې په سوات کې کور سره رالالېدم د وینو لخت به ویل کېدو، پلازې دوکانونه جوماتونه مقبرې هر څه په پورته ولاتو زما دا پوج کوم دی. او سه د یو ورځې واقعه نه وه چې ناڅاپه یو سړی راغلی دی او حمله یې کړې ده او تللی دی. وړمبۍ کاروایی په سوات کې چې شوی وه نو هغه 16 اکتوبر 1998 کې شوی وه او هغه تر ننه پورې جاری ده. نو زما دا دونه پوج دا په زرګونو کسان د انټلیجنس کسان په زرګونو په لکونو کسان دا پولیس. نو زه دا حق نه لرم چې ماما ته پوس وکړم چې دا دونه بمانه دا دونه بارود دا دونه شی ده په کوم بارډر راغلی تاسو خو بارډر ساتئ. زه خو که په بارډر باندې بچی له چنچڼې په بارډر راوړو نو مانسې جیل ته مې بیایي. نو دا دومره سامان د کوم ځای نه راغی او څنګه راغی او په 16 کاله دهشتګردۍ کې په لالولو کې په بمانو کې په دې کې زما دا ملیټری کوم ځای کې وه، زما دا پولیس کوم ځای کې وه، زما دا انټلیجنس کوم ځای وه. زه ورته ولې داسې پرېښودی شوم ځکه خو د سوات په کوڅو کې چې واړه لوبې کوي نو پاکه خبره کوي، وایي چې وردي واغوندي نو پوجي دی او چې وردي وباسي نو طالب دی. نو دغې ملیټرۍ نه دا په کار دي چې خپل وضاحت وکړه که دا خبره دروغ وي دروغ وي که او که رښتیا نو رښتیا یې کړه. ته خو عجیبه څوکیدار یې اوس ته په غلا او په وهلو او په ټکولو په ما د شروع وکړه ښکلې څوکیدار. نو په دې وطن کې خاصه دا ده که کله هم ته د خپل حق تپوس کوې هغه هر څنګه چې جو غدار وم او کافر وم او کمیونست وم او د وطن دښمن وم او دا وم او دا وم ټول هر څه. نو داسې خو هم نشو کولی چې نه خو که تاسو رښتونی او یی ښکلي مشران لرئ ښکلی خلک یې یوازې په مشرانو نه کوي، مشر هغه تکړی او هغه قابلي چې قام د هغه مرسته کوي چې قام ورسره نه هغه غریب خو به څه وکړي. زما په نیز باندې دا خو هغه عامې شارې دي هر مرګری به کوي زما نو ټول پوه دي هوښیار دي وسایل او دا او دا خدای بندیانو د ورکېدو تابیا دې جوړه ده، پرېږده وسایل او پرېږده لارې کوڅې او دا او دا. وایي تا خو زما د ورکې تابیا کړې ده، تا زما د ورکېدو پوره خوبونه لیدل خو زه پېښور یم زه کابل یم زه نه ورکېږم. هغه ورته یو راپدل شو لره بر کیا ہے وہ لکه نظر ته چنه دا پونه کې نازي خلکو باندې اپریشن کې چې لره بر کیا ہے بر نه کان دا ولري اولاد دے پدې کې څه پوس کې خو لکه زما ګلا غټه ګلا دغه خو مشران کوي ابي خو زما غټه ګلا ستاسو نه دا تاسو نه مطلب زه به کوم يم دا عام خلک ولا کرورا ستاجه ونه مني او د دنیا د پوهانو فیصله دا ده چې یو قوم ته په مزغو په لحاظ شلکې او په ژبه یې ګونګی کې نو ژبه تې لر کړه.
نسانه جبل لرکی په نصاب کې نه پریدي مشران دل په کې نه پریدي سکول او کالج کې نه پریدي نو الکه روزه ما تاسو نه ګله بنئ تاسو چرته یو لار بند کړی د په کالجونو کې سکولونو کې تاسو خبر یای اوس خلکو بورډونه لګول دي چې ها پښتو بول نه منای دي کله پریده بول نه منای نو تاسو له ولډه اغسته دی چې کالج مخې ته ودرېدی چې هلکه دا ولې دا ورته ما ورکې کور ناسی ځای بر تقریرو موږ تقریر اورېدو له تلي وکړو ستا په لارو باندې خلکو دلته بحثونه وکړو چې هر لار چې شاهراه جوړی یا موټر وی جوړی نو هغه ډایرکټ کته د پنجاب سره لګی له موږ د خوا علاقې پاتې شي لکه د سوات منګوره والی زمونږ د ټول نه غټ مرکز دی په پورې غاړې باندې شاهراه هغه ځای ته ویسه منګوره لاړه په مخه تاسو دا دغه کړی چې خدای یو دی له وړې را سره په دې سړک کې بنا شو زه خو درته دا ویم وای دا درته نه ویم چې نهنګ شه یا ناکشه په ځان دا درته نه ویم چې نهنګ شه یا ناکشه په ځان خو شمشته یې خوشه چې لوړ دې تېرولی نه شي تا خو بالکل تاریخي دي پریاد ګروپ ته له ما نومې کړی دی زمونږ دا نه شي او زمونږ دغه نه شي تا میډیا شته تاسو چینل شته تاسو رساله شته تاسو اخبار شته تا په کور کې ستا زنانه پښتو لیکلی شي په کوڅه کې د خلک لیکلی شي ستا بچي لیکلی شي ماله پښتو دا تاسو قام یې دا کوم کار چې ستا په ذمه باندې راځي او ستا په سر دی او زما په سر دی دا به څوک کوي ته په کور کې خپلې ګورئ زموږ ماشومان بیا ته ورسېده که نه هغه په پښتو کې شماره نه شي کولی د شپو ورځو نمونه په پښتو کې نه شي ویلی مور ته ترور ته خور ته ورندار ته د پښتو نمونه نه شي ویلی د دې نه لاندې دغه څه ده تاسو دا کوشش کړی چې کورودانې ته ووایه مور ته ووایه بل ته ووایه چې خدای خوند نه کړی که موږ په یک سر یو ون مین اونلي ون مین ما د پښتو ځانه په خپل کور کې سکول جوړ کړی زما د عمر مشرانې زنانه به کې موږ داخلې کړې او رالې پښتو لیکي او پښتو لولي دا چېرته پښتو داسې ګټلی کېږي چې خان صاحب به سونډی او ما له دا وکړي تا له څوک وکړي هغه دې ورکوي هغه دې ورکوي دا دا په خواس کېږي دا په مینتونو کېږي دا هسې یو تپوس کوو د هغه ورته ماکاوټ شوه که موږ دا ټول خلک راغلی وای د خپلې خپلې برخې روډونه او ټول بند کړی وای چې خدای ګوا دی په خپله دې کړي دی دې غل موږ ته وکړه اوس به تاسو زور لیدلی خو دلته به دا تقریرونه و چې دا خبرې به وشي ته به داسې لاړ شي زه به داسې لاړ شم اسلام علیکم تا سره دې څلوېښت کاله کې چې کومه ډرامه وشوه په دې کې زما په نیز باندې پنځه فیصده ستا لاس دی او پنځلس د بل چا دی ته د خپل ستا مدنیت وړي ستا د دې کان متر ځای نه دغه وړي د کولی او سکاره وړي زما نه اخوا هغه زمرو دا او درنګونه او دا وړي ما یو ورځ روډ بند کړی چې خدای ګوا دی کې رانه ویسې زما ځنګل په کته روان دی پنجاب ته ماتې خلاصې د ټول نه غټ ځنګلې دي نو ما یو ورځ روډ بند کړی کله هغه حکومت به هم هغه وړي هم به ورته زه یم ماما ما له روډ بند کړه تاسو خپله برخه کار وکړئ چې موږ خو پوه شو که نه چې تاسو څه کار کوئ دا خو یوازې تقریر خبره نه ده ځکه پریاد کې نو راځئ ما خو تاسو ته وویل چې د دارا سکندر نه واله تر ننه پورې له اول به ما دا نه پوه کوئ چې په موږ دا بلوس ولیکېږي په بل چا نه کېږي یورپ مالداره ملک دی امریکا مالداره ملک دی هلته خو دا بلوس نه کېږي نو په دې غرض ملک باندې ولې نو له اول ته خپله جغرافیا معلومه کړه ته وهلو خرې په جغرافیا باندې ته خپله جغرافیا معلومه کړه چې د ویدونو په ورځو کې ستا جغرافیا څه وه بیا دې خوا د کوشانو په وخت کې ستا جغرافیا داسې راځه احمدشاه بابا ته راځه دې ته راځه دې ته راځه تر ننه راورسه دا وګوره چې ستا جغرافیا څونه ډېره شوې ده څونه لږه شوې ده چا د نه څنګه تروړلې ده ولې تروړلې ده کنده د بامزی دلی حکومت د درانیانو حکومت د احمدشاه بابا د اولادی حکومت دا په کشمیر کې وو په اونځه کې وو دا په ګلګیت کې وو دا په چیلاس کې وو دا په کوستانونو کې وو شیرشاه بابا تا ته په وا څه شی دی روهتاس کې قلا ولې جوړی خو هغه ستا یو کرخه راښکلې ده که نه چې ستا جغرافیا دې ځای پورې ده ترانی هغه ټوپۍ دې د سر نه لر کړه ټک دې ما ته په خپله پوله کړو
هغه جغرافیه نه ګوري تا یو ورځ په دې سال تل کړی روډونه دي بند کړي ورسه دي بند کړي دي چې میاوالي ولې لاړه اټک ولې لاړ دغه داود خیل او عیسی خیل او پلان دا ولې لاړه سي چلو نو دغه سې د اوداغه کټي راوړي کېدای شي دا نور وطن نن سبا اوالي نو دا خان صاحب ډېر قدم اخیستی دی محمود خان خدای دې په دین دنیا شته کې یو ډېر له مونږ کې هېر شوي او بلکې جرګه یې رشو وه د خلکو چې جرګه څه ته وه دای ښه کار کړی په خپله درون وجود تللی او هر مشر ته یې په خپل لاس کارډ ورکړی د دې ناخوا څه کار وکړي اوس دا جرګه که د دې پورې چې ماما مونږ تللي وو هغه خلک ډېر میلمه دوسو غوښې ورکولې او ماما مونږ دوه درې ورځې وویستې نو راځی ولې خلک را پورې به بیا خاندي یا چې مثال ورکوي هغه پښتنو هغه جرګه دې خیال دی راځئ چې نران شو خپله خپله زنده کې خپله خپله برخه کار وکړو که ته د ګولۍ نه یارېږې د لول نه یارېږې د وهلو نه یارېږې مه یارېږه بې لوړه او بې بندولو دې هغه وژني نو چې هغه دې وژني نو ځان په خپله ول نه وژني دا دونه ښه حکومت دی چې مونږ دا دی چې خبره وکړو حکومت له زما د غمه خوب نه ورځي نو وایي به چې دې خانانو له داسې وکړئ داسې وکړئ خدای ګواه دی چې ستا د ورکولو بند بنا شوې ده خو که په مونږ کې همت وي مور رامنډه مامه کړي مبارکي راباندې اخېستې او د دې خاورې ته خپله مور وایو هېڅکله هم نشته پرونی هغه خبره چې پرونی ورک چې نن مومن ورک نه دی وای ما خاماران د غاړې تاو کړل ما خاماران د غاړې تاو کړل څه چرمخ کوي څه چې چلسی دردونه تا لکه لس کړو رقام نه تا ته به څوک خو ته هم لکه د ځان هم نه خبره او د خپل اختیار نه هم نه خبره او دغه ډوډۍ یعنی هسې معمولي خبره ستا په سکول کې ستا بچی دی ول د پرنسپل صاحب لیکلي پښتو مې بات کرنا منع ته تللی په دې پرنسپل پسې ضریبا چې زما بچی په کې سبق پتلون اخیستی دی تا خو چې هغه پرنسپل سره هغه ګیله خو دې کړې وې چې لکه ته د خاورې پوښتنې دا ماشوم پوښتن دی زه پوښتنې ته په دې ژبه پابندي ول لګې ضریبا چې پرنسپل صاحب خفه شي دا دا قام دی نو وخت لږ دی مشرانو سره معلومات دي او د هغو ملي تجربه ده مونږ خواسې هغه تماشبین یو نو دومره شي بس کول کې نو هغه لکه دومره ده چې خدای په خاطر دا جرګه په رښتیا جرګه زمونږ په دغه کې هېڅ غرض نه شي مونږ واړه خلک چې انتظام به څنګه چې دا دومره غټي که کرې مشران انتظام ونه کړي نو مونږ به څه وکړو مونږ خو سپایانو مونږ ته حکم کوه الله گواه دی ماته نن دا محمود خان وایي چې هلکه ته به سوات ته نه ځې شپږ میاشتې د سر زما کار دی عزیز جناب ندی به ډز کوي مونږ به ولا مرغۍ راټولو مونږ دغه کولی شو خو د خدای له خاطر مانی د خدای په خاطر عملي قدم خبرې نه او زمونږ وته دا کېږي او کېږي نو دا څومره وخت نه کېږي نو بهرحال خبرې شته که بیا چېرته وخت نو بیا به لکه دغه وکړو دا د کار خلک دی وای خلک پیزوان ګړندی بولي خلک پیزوان ګړندی بولي ما په نتکۍ د قلاب رجو نړاونه خلک یې خوار نه مړو خپل زور خو واز مې زه خواته یم بې کپنه دې وژني نو کپن سره مړ شه کنه چې خامخا څوک جنکۍ خو دې په سندرو او په ساندو کې یاد کړي که نه که نه داسې خبر ته بیا څوک دواله نه ځي نو بهرحال تاسو دې خدای په دین دنیا خوشحاله کړي خدای پاک دې زمونږ په دې جرګو کې په دې منډو ترړو کې برکت ورکړي ښکلی ښکلی خلک په کې دی نو ډېره مننه اوی دعا کوه دعا به کوم او که مې وروشه د نصیب وره به شمه لا مننه